ډیر مخکې بلار شي ان شاء الله ها ان شاء الله زما فل سپورټر سره ده ټل ټل ان شاء الله چې کله فل برابر شي کنه چې دومره شي چې بس ایز ا ممر دې فل پہچان جوړی کنه ترغه پورې بل سره ان شاء الله زما سپورټ سوری سما کې شاو ګره چې وخان دې خا یو من ګورم ښا دا میټلا بسو یا ګمرا خپلی وره مزدوری کوایو خیار وخت د غسر خړلې وان کړې یو غای وتناست په دانو په جنا سبب به جاړې لبړو مزدوری کوا غا کوا هر وخت د نت کولاو یو غای نشپا په جره نه ریټ په جره د بدملي خمون کړې د غشنه بدملي کې ګیله کړه ته کوي لبړو یار په دې مې دې هات ګړې یار ویری نایس ګوروات بیٹا ڈیر واقعی والا ارشی ان شاء اللہ کا ان شاء اللہ زما فل سپورٹر سے رہتے ٹل ٹل ان شاء اللہ جی کہ فل برابر شی گنا جی تم رشی جی بس ایز اے ممر دے فل پہچان جڑی گنا تر اگے پورے بس ان شاء اللہ زما سپورٹ ان شاء اللہ